د ننګرهار پانتون د خون او روزنې د شپې او ورځې پونځي د نګدي څلور سو محصلینو فراغت غونډه دلته محصلین د خپل فراغت لامل خوخي خایي چې پر روان بد اقتصادي وضعیت کې پر دې وټوانې دل چې د زده کړو پایل کړي بهیر بشپړ کړي خو دوی پر راتلونکو کې د کاري فرصتونو د نشتون او لال وړ زده کړو په اړه اندېښنه لري او له حکومت په دغه برخو کې د لازمو اقداماتو د ترسره وي غوښتنه کوي. ډېر د خوشحالۍ ځای دی چې څلور کاله مثلا سړی خوري کو دغه سمره وګوري په دې ورځ باندې او د پونځي مشکلات واقعا ډیر دي. دولت نه غواړم چې پاینده کې مونږ ته د ټولو محصلینو ته د لوړو زده کړو لپاره د ماسټري برنامه برابرې کی، د تخصص برنامه برابرې کی. مهم کار دی چې هغه کار پیدا شي او هغه سړی په کار مصروفه شي، د بلارې نه، د مهاجرت نه، د ډیرو ستونزو نه باید په امان شي. ل دی پونځي څخه د بیلابیل رشتو کیمیا، بیولوژي، تاریخ، پښتو، ریاضي، جغرافیه، روانشناسي او فزیک له څنګه 312 او د شپې له پونځي بیا وښته نفرق شول. دغه محصلین هم دار ازله مسولین غواړي چې نیمګړتیاوي د پوره کړي، کوم چې د زده کړو پر مهال دوی ورسره مخامخول. دغه پونځي مسولین بیا د زده کړو په برخه کې د نیمګړتیاو د پوره کېدو او له پوهنتون د پورته زده کړو لپاره د حکومت له لوري د لازمو زمینو د برابرولو ډاډ ورکوي. قرار د خونې ورځنې پونځي ته د 18.2 میلیارد افغانیو په ارزښت باندې لابراتوار ته مواد اخیستي. دا یې دي ښودنه کوي چې هم نظام هم مسؤولین ژمن دي ته چې موږ نور لږه حالت راوځو چې هلته تیوریکي زده کړې کوي، بیا د موږ زده کړې نورې عملي شي. او دویمه برخه موږ هڅه کړې ده، کوشش هم ده، انشاءالله په ډېر کم وخت کې به دا زیرم تاسو در کوچی موږ د ننګرهار خونې ورځنې پونځي کې څو د ماستری برنامه ایجاد کړو. په همدې حال کې د ریاست الوزرا مقام یو استازي چې په دغه فراغت غونډه کې ګډون کړی و محصلینو ته ډاډ ورکړ چې حکومت به ورته په کور دننه د لال لوړ زده کړو او په دولتي او خصوصي سکتور کې کاري زمینې برابرې کړي. نوموړي همداراز وویل هغه کدرونه چې له هېواده وتلي حکومت هڅه کوي چې بیرته یې هېواد ته راوغواړي. که زمونږ محصلین بیا خارج ته تلل یا تکلیف او ستړیا او مسافریانې ګاللې، زمونږ محصلین په دې باندې کېناسته مشران، هغوی ویل چې بایده مونږ افغانستان کې داسې زمینه برابره کړو چې هېڅ شاګرد، هېڅ محصل خارج ته بایده ضرورت پیدا نه کړي. کوم پوهان چې خارج ته تللي دي یا مخکې مشکلاتو د وجې نه یا د بلې وجې نه، هغو پسې مونږ هڅې دا روانې کړي دي چې هغوی هم را دعوت. د یادونې وړ ده چې دغه محصلینو تر څنګ سږکال په دغه ولایت کې د بیلابیلو دولتي او خصوصي نورو پونځیو هم محصلین فارغ شول چې په ټوله کې غوښتنه له حکومته د لا لوړو زده کړو او کاري فرصتونو د برابرولو ده.